زګر منو نن خبرونه سره د رمضان ترانسمیشن مشرق ټلویزیون لډړې ز توبا شاه او ما سره اجاز خان تاسو په خدمت کې حاضر یو امید دی چې د ښه صحت او ملکان مو وي او دا هله هم لرو چې روزه به مو ختیری کې ځکه چې د سورزو نه موسم ډیر خوشو پرون خل باران هم شوې دی او هغه سرات تر اوسه پورې ښکاري ځکه چې ګرمي ډیره کم ده نو خدای دې چې دا موسم هم دغه سی وي خبرې به مونږه کوو قدر منو نن خپل یو درنې خوږې ملمنې سره څوک ته پاغې به هم خبرې کوو د کم ځای نه راغلې ده او د مقام ته څنګه رو رسیده په دغه باندې به هم زموږ خبرې اترې کیږي د هغې ته کمه څوکۍ هغې سنباله کړې ده او کم ځای پورې هغې اچیومنټس کړي دي او د ترقۍ په دغه لار منې تر کم حده رسېدلې ده په هر څه باندې به خبرې اترې کوو خو زموږ سره زموږ نور قربانه هم دي نو هغوی طرف ته به هم ځو زین په خیر راغلې ٹھیک ٹھاک نن خو ماشاءالله ډیر فریش کاری ہاں بس وہ کل کے موسم کا اثر ہے تھوڑا تھوڑا بھی کل کے موسم کا اثر ہے بالکل بالکل میرے خیال میں دل کا زور تو کل زیادہ نہیں ہو گیا تھا آپ کا کل تو کافی کام تھا ہاں کل تو کافی کام تھا لیکن آج تھوڑا سا نیند پوری کر کر آ کر ریسٹ کر کے پراپرلی آنا پڑتا ہے کیونکہ ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کام پہ جب بھی آئیں ایک فریش مائنڈ کے ساتھ ایک فریش انرجی کے ساتھ آئیں اور آج بھی اچھا پرفارم کریں ان شاء اللہ بالکل ٹھیک ګور اجازه یو خبرې کنا خوب اکثر خراب شي نو دی وجه هم انسان ډیر ډل ډیر زیات ډیسټرب وي کنا بالکل ډیر ډیسټرب وي خبرې مې کیږي او ماینډ نشي کار نه کیږي روزو کې هم دادا چې اکثر زموږ خوب خراب شي سوګ ټوله ټوله شپه وي تر پښمنی پورې ماشومان او چې کم ځوانان دینو بهر لوډو کوي او سوګ بالکل بالکل کوي او دغه مشغول دي بیډمنټن گیمز کې بالکل خو ځان لچ دي یو خبر ده خوب برابر ساتل پکاري خوب بنه خرابوي اغه نه علاوه چې نور سونو انټرټینمنټ سينو کول پکاري عبادت هم ضروری دی په دغه میاش کې نو هر څه کول پکار دی خو مینجمنت سره بالکل جی بالکل دا تاسو ډېر خبرو کړو په دې باندې مرز نور خبرې ترې هم کو زهیب را سره زهیب السلام علیکم نن زما بخیر واسکر درنه چا بلار جوالي بس تا خلک خبر کنو دا لار کې درنه چا بند کو نه بس نن لوک چینج راغلی ها ها نن بدن پکار دا ستا واسکر ډېر ټارګټ شو هغه د وجه خود کور کې نه دی پرېخې سم ټارګټ کلینګ په شروع ٹارگٹ واسکٹنگ صحیح زویب انشاءاللہ کہ غیر رازو تا طرف تبیا ہم خنے زام خے کلم مان تسلیکل کر او جی دا کلم نکل دی ہاں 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 زبردست انشاءاللہ کہ غیر پختن مندن بیا کو دے روا تو مون سن انداز یو ډیر پرون زمون سره کوم فیمل گل دستا نو سره سره گل دستا او ډیر زبردست چ کم دے کر دی ہم دونه دی نه تونه دی صبر برادران مون سره ناستی اغه ته پرتګ باندې هر کلی وایو بہت بہت شکریہ آپ سب کے آنے کا جدید سر چکم مک کے مرغر زمنگ ناست حجی نعمان صابری ذیشان صابری اسد صابری اور بلال پیرزادہ تشوڑوتا پروگرام کے ہر کلے ویو جی ڈیرا ڈیرا مننا دے علاوہ تو با جی جی تاسو دا پتہ لگی زیادہ خپل سوچ کی تلے مچ لگا دا ایکویلیٹی ایکویٹی تاسو خبر ہے کبھی لگا وفا وزیر را لگا رہنگی نور چکم زمونگا ذرا نرا لے ایم پی ذرا لے کرنے جی نو ما سنگا خیر خودی تا چا تمون پسی را غستی دا سوڑو پسی اوکا سا خبر ہے کرنے جی نا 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 دا ما تا پسی کلا ہم نا دا را غستی گو را یو خبر ہے مونگا خو پا برابری باندی یقین لرو او ویز په محبت باندې مان لرم هونو دا غشان ز چرته ز ګوره ما ایکوالټی په کار د دغه خبره هم ز کوم نو په ایکوالټی باندې په برابرۍ منی هم زما ایمان دی مطلب می د دینه دا دی چې کم کردار د خزو دی هغه د خزو ولوبي او کم کردار د سړو دی نو هغه د سړی ولوبي نو کو هغه جی جی خو په زنانو کې چې بیا څنګه د بنګ لیډیز راشي بیا واقعي موږ له کوم محتاط لګون ته کنه پر ډیر محتاط هو او چرالو نو ما من بار بار تاسو کوم کو بدی خبر شي خو وي کوم بدی دا دا اصل کې نه نه په دې لګي کنه چې په خزو کې سمره ټالنٹ دی سوناغي زبردست اډمنستریشن او مینجمنت سکلز دی خو مونږه هغه ایکسپلور کړی نه دی مونږه هغه مخه تراوستي نه دی نو کدا زمونږه نور زنانه هم د سم مخه تراغ لینو مونږه به سمره خکی ګو دی ته سوچ کړو بالکل جی بالکل ټایم باندې زیات نه ځای کوم تاسو د سوشل میډیا چې کوم دیغه یو ډیره مشهور سټار هم دا او د ټایم کې چې کوم دی مونږ سره په سټریټ باندې نه سره مس کړو ترن وزیر تاسو ته پروګرام کړه تک باندې هر کلی وای جی थैंक यू सो मच بخیر راغلی ډیره مهرباني څنګه یې تاسو الحمدلله بالکل ٹھیک دی تاسو روزه کې تیریږي الحمدلله بالکل ٹھیک پروژه کې مو ما غره اکټیویټیز وی کنه لګ رښت کوي
اصل کې رجو کې زمونږ کار زیات شي نارمل روټین کې چکو می او مونږه خپل شیډول برابر کړی خو رجو کې به زمونږه چکو ډیوټي دا ډیر ټف شي صحیح مطلب پی کارز چکو دی کنه یو خو 9 ٹو 12 او کلاک مونږه ډیوټي باقی نه پسې چکو دی 3 ٹو 6 او کلاک شي او بیا سحری دا پر روزه کې روزه کې جی ہاں جی نو الموسٹ مونږه دو درې ریډز مونږ په ورځ کې لګي نارمل روټین کې مونږ یو ریډ لګو دا روزه کې ریډز ولې سیوا شي اصل کې تاسو ته پته وی چې دا رجو کې چکم پرائسز دی کموڈیٹیز والا ڈفرنٹ کموڈیٹیز اگر چې رمضان دسې میاشتې چې هر څوک دا ایکسپیکټ کوي چې مونږ ته ریلیف ملاو شي هر څوک چکم دی دسې ایکټیویټیز نه ځان ساتي چکم دا سین فل وی نو دې کې خلک دا ایکسپیکټ کوي چې رمضان مبارک مہینہ دی نو دې کې مونږ ته ریلیف راکی مطلب نارمل روٹین کے چکم ریڈ چلی گیا کہ نہ دے مونگ تا کم ریڈ بانی شے ملاوے گی نو مونگ ریڈ دے دا وجہ کو دے دا پارا مونگ چھاپے لگو چھے ایٹ لیسٹ چھے پبلک چکم دے آدھی کے سفر نشی رمضان مبارک خمہی نہ دا آگوی عبادت ہم کئی ورسرا ورسرا دا ہم حکومت نے ایکسپیکٹ کئی چھے آگوی تا ہر یو شے چکم دے سہولت ملاو شی نو مونگ ریڈ زکا کو چھے سبم کموڈیٹیز دی چاہے ویجیٹیبلز دی فروٹس دی میٹ دے نو دا چکم وینڈرز چکم دا شے خرسی آغا دوی تا پا کم قیمت بانی ملاو شی کم ہم بلکہ چکم ڈسٹرک ایڈمنسٹریشن کم پرائس لسٹ ور کردے دے ایٹ لیسٹ آگے مطابق مونگنا ولو دا صحیح صحیح جی سمارا صحیح میم نور خبری بہم تاسو نا پختان کو میم خلق مونگا زین در تزو چاہ مونگ تنن سے جوڑی جی زین جی دھیان سے ویسے میم بیٹی وہ بھی چاپا مار سکتی ہے نہیں نہیں یہ چھاپے والی جگہ نہیں ہے نا ایکچولی کیا پتہ نا کوئی ایسی چیز نہیں نہیں میں آج نہیں نہیں میں تو خیر روز ہی ہمیشہ ہی احتیاط سی چیزیں بناتا ہوں میم سے کچھ پوچھتے ہیں جی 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 میم جی بالکل اس کے علاوہ جو ہے آپ کسی قسم کے ایکسیسریز نہیں پہنو گے آپ نے رسٹ واچ پہنی یا رنگس پہنی ہو تو وہ آپ اتار دیں ٹھیک ہے برننگ اس افیکٹ سے آپ کی رسٹ واچ بھی خراب ہو جائے گی اور ویسے بھی ان چیزوں کی اجازت نہیں ہوتی ہاں بالکل بالکل نہیں صحیح بات ہے وہ تو کچن کے رولس میں ڈیفینیٹلی آتا ہے لیکن جب ہم کوکنگ شوز کرتے ہیں تو ایز اے ریپرزینٹیٹیو ہم لوگوں کو یہاں پہ یہ چیزیں تھوڑی سی اوائڈ کرنی پڑتی ہیں تو انشاءاللہ آگے ہم پرمیشن لے لیں گے اگر ہم کیپ اور گلوز پہن کے شو کر سکیں تو ٹھیک ہے بالکل سمدا زین نن سے تیار ہے اچھا آج ہماری جو ریسیپیز ہیں بہت مزے کی تھوڑی سی ڈفرینٹ کانٹیننٹل ریسیپیز ہیں آج ہم بنا رہے ہیں ہنی آج تو مجھے سمجھ بھی نہیں آ رہی ہے کیا یہ چکن ہے اس کی چکن کی میں نے میرینیشن کی ہے لانگ لانگ سٹرپس ہاں اس کا ہم بنا رہے ہیں کرسپی ہنی چلی چکن بنا رہے ہیں اور اس کی سٹرپس ہم بنائیں گے اور اس کو میرینیٹ کیا ہے سالٹ اینڈ پیپر سویا سوس انڈا میدا اور کارن فلور سے اور پھر ان سٹرپس کو فرائی کریں گے تھوڑا سا کرسپی بنانے کے لیے ٹھیک ہے پھر دوسرے پین میں ہم اس کی الگ سے ایک سوس بنائیں گے جس میں ہم لوگ گارلک سویا سوس ماما سٹا سوس ہنی سوس ہنی بھی ڈالیں گے اس میں ہم ہاٹ سوس ڈالیں گے ٹمیٹو پیسٹ ڈالیں گے اس کی سیزننگ کر کے اس کو اچھے طریقے سے اس کی ایک سوس ڈیولپ کریں گے اور اس سوس میں ان سب کو فولڈ کریں گے تو بڑے مزے کی اس کی کوٹنگ سی تیار ہو جائے گی جو کہ اسپائسی بھی ہوگی کیونکہ چلی کا فیکٹر ہوگا اور ساتھ ہی ساتھ اس میں شہد بھی ہوگا تو وہ شہد کی مٹھاس بھی ہوگی ہنی اسپائسی کرسپی چکن اور شہد آپ نے اسی میں ہی ڈالا ہوا ہے نہیں نہیں اس میں نہیں ڈالا شہد ہم سوس میں ڈالیں گے اچھا سوس میں ٹھیک ہے جی اس کے علاوہ جو ہماری دوسری ریسیپی ہے وہ ہے ہماری یہ منگولین چکن جو کہ ہم نے چکن کیوبس کاٹ کے رکھے ہوئے ہیں ٹھیک ہے یہاں پہ اور ان کو ہم کچھ ایک ویجیٹیبلس کے ساتھ سوتے کر کے مکس کر کے ان کو بنائیں گے یہ بھی ایک سوس اور گریوی کے ساتھ ہوگا دو گریوی والی ڈشز ہیں اور اس کو کمپلیمنٹ کرے گا سٹیم رائس جو کون سٹیم رائس ہم بنا رہے ہیں رائس کو میں نے بوائل کرنے رکھ دیا ہے اور آج ہمارا ایک قسم کا لاسٹ ایپیسوڈ ہے فار ریگارڈنگ دا سیوری آئٹمس کیونکہ کل سے ہم ڈیزرٹ شروع کر رہے ہیں تو اس لیے میں نے کہا کہ تھوڑا سا رائل تھوڑا سا اچھے مینیو ہو اور پھر ہم جو فورتھ ریسیپی آج ایک ایڈیشنل ریسیپی ہے جو کہ ایک ڈرنک کی ہے جو ہم بنا رہے ہیں پائن ایپل اینڈ اسٹرابری فز کی جس میں ہم ایڈ کریں گے سوڈا واٹر بھی ایڈ کریں گے ملک بھی ایڈ کریں گے اور یہ ساری چیزیں بلینڈ کر کے ہم شوگر کے ساتھ اس کو سرو کریں گے پائن ایپل اور اسٹرابری بھی ساتھ میں پائن ایپل اور اسٹرابری کا بہت اچھے کمبینیشن بنتا ہے کیونکہ پائن ایپل زیادہ سٹرک نہیں ہوتا اسٹرابری سٹرک ہوتے ہیں پائن ایپل سویٹ ہوتا ہے ان دونوں کا بلینڈ ہو کے کمبینیشن بڑے مزے کا ایک فلیور انہانس کرتا ہے ٹھیک ہے بالکل صحیح قدر مانو نو نن چے کم ترکاری او غنور کم نغو ترسکون ڈشز وو نو داغین نخیرے ورز د سبانه بزن جوړی خوګه خوګه د بیکری چکم ڈیزرٹس تھی او خم مزیدار نو اگے د پر زما به خیال به تو خو بد هر سب بدل کی کنه زن نغه چکم دی انگریڈینٹس دی او دا هر یو سیز و بدلے گی نہیں نغه به هم دغه شان بدلیں گے تو نہیں ہم لوگوں کو یہ بھی دکھائیں گے کہ آپ آئل سے کیسے بیکنگ کر سکتے ہیں کیونکہ اکثر لوگ سوچتے ہیں کہ یار آئل سے شاید کوئی ڈیزرٹس نہیں بن سکتے تو بیکنگ میں بھی ہم آئل کو یوز کریں گے اور شمع کوکنگ آئل کو یوز کر کے ہم بیکنگ کریں گے اسپانج کپ کیکس اور ڈفرنٹ کائنڈ آف کیکس بنائیں گے جو آپ جامن
گلاب جام ٹھیک ہے آپ کی فرمائش پہ ایک دن گلاب جامن بھی بنا لیں گے ٹھیک ہے جی تو انشاءاللہ یہ ہمارا مینیو ہوگا کالے والے نہیں اس کو ڈیفرنشیٹ کرنا تھوڑا سا مشکل ہے کالے والے گلاب جامن سفید والے رس گلے ہوتے ہیں ٹھیک ہے کالے والے گلاب جامن صحیح ہے تو یہ ہماری آج کی مینیو ہے جس کی میں نے تیاری کرنی ہے تو بس یہ چکن کو میرینیٹ کر کے رکھنا ہے پھر اس چکن کو اسٹرپس کو فرائی کریں گے ہم شمع کوکنگ آئل میں اور پھر اس کی گریوی سوس بنا لیں گے ٹھیک ہے شان زین جوڑے دا نور چکن ریسیپیز دی دو دری مونږ تر اوخر را سره شیر هم کړل نو وخت تر وخت به مونږ کچن تر ازو او ګورو بچ زین دا څنګه جوړي او زمونږ نه خزانه شي خو زم چې ملونی طرف ته به هم زو زګه چې ډیر س انټرېسټینګ خبرې دي چې هغه دا غوینه پښتنه کول دي او یو اجازه چې دین او اجازه راغست د مونږ پسې وی چې خزی راشي مخ کینو بیا مونږ روستو پاتې شونو دا څه خبره خونه ده خو اجازه غیر به نه نه خیر دا سي مانه کې وته غونډه کې وکړو مې دا سم ماشره ریکوري حواله سره مونږ ډیر ډیر ته ریکوري مونږ کړه دا ریکوري تاسو په کم مت کې کړه اصل کې زه تاسو ته لږ دلته کې بریف کم چې زه کنټرولمنټ بورډ مجسٹریٹ هم یم او دې سره ما اډیشنل چارج ما ته ملاو دی ریلوے مجسٹریٹ هم نو زه کنټرولمنټ بورډ ریکوري چې تاسو ته هم هغه پراپرٹی ټیکس کی وی هغه پراپرٹی ټیکس دا چې کوم تاسو پراپرٹی چې کوم هغه کې تاسو اوسه کې تاسو سره اونر چې کوم دی هغه باندې مونږه دا چارج کیږي پراپرٹی ټیکس نو هغه هغه نه مونږ ریکوري کوو هغه ایریز چې کوم دی لیست کنټرولمنټ بورډ چې کوم دی هغه ما ته پرووایډ کی چې دا ډیفالټرز دي نه تاسو ریکوري وکړي نو الحمدلله یو کال کې ما 14 کروڑ پر ریکوري اوسه پوری شوی دا جی دا صرف زما کنټرولمنټ بورډ پرفارمنس دی د سره سلور میاشتو کې ریلوے کې ما چې کوم دی پراپرٹی ریٹریو کړي دا هغه کې 45 کروڑ پر پراپرٹی مونږه ریٹریو کړي دا چا ڈی سی ویلیو وی اور دین علاوہ جمنگا ریلوے کے لگا کار پارکنگ شو تے بازارش والا یا سٹیکنگ شو دی کے 9 کروڑ ما پر 4 منتھس کے جی ریکوری دا اورل ریلوے خبر میں تا سوی گنسر وچ کم کینٹ سر منسلک کنٹرولمنٹ بورڈ الگ دے اور ریلوے الگ دے ریلوے الگ دا کنٹرولمنٹ بورڈ کے ما 14 کروڑ پے یو کال کے کڑے دا اور ریلوے کے ما سلور میشتو کے ما 9 کروڑ ریکوری کڑے دا صرف سٹیکنگ کار پارکنگ ہوتے بازاری کے جی صحیح میم ریڈ سنتا بار بار لگ ہوئی ہو کتا سوچو گئی خلق مگا شانتی بیا لکه تاسو تک نه پس چکن دی بیا موږ حالات شي بیا تاسو راځی نه بیا دې ټیک شو دا تر کوم پورې ودا نه جی دا تاسو چې کوم خبره کړه دا انکروچمنت حواله سر دی وکړه انکروچمنت کې ما یو کال چې کوم دا کار شو ګوره هارد اینڈ سافټ انکروچمنت ډیفرنٹ شه دی هارد انکروچمنت هغه دی چې کوم زه ریلوے کې اپریشنز کوم هغه مونږه یو بلډینګ چې جوړ دی هغه مونږ ډیمولش کو هغه باندې قبضه والو دیٹ از هارد انکروچمنت سافټ انکروچمنټ تاسو سافټ انکروچمنټ خبره کوي یو رډې والا راشي الته کې رډو لګي مونږه راشو او تختی کې بیا مغزي تراشي بیا غزې ریزیوم کی کنه یا دکانونو والا دی هغه بیگز وغیرہ چکم دی سامانونه دی هغه بهر یخه مونږه ریټ کو نو هغه دن نه کی بیا بهر دیس از سافټ انکروچمنټ سافټ انکروچمنټ چکم دی هغه د پر صرف او صرف دا سولوشن دی چې ته فریکوينټ ریټ زوکه مونږه لکه څنګه مونږ صفائی کو کنه صفائی د پر مونږه رزو ډیلی بیسز باندې صفائی کیږي نو هغه ګاربیج چکم دی هغه ختم شي نو دا پرمننٹ خونه ختمیږي ډیلی بیسز باندې دا گن چکم دی جوړی کینو انکروچمنٹ سافټ انکروچمنٹ هم دی شیپ کې یو مونږ سره دی چې دا مونږ ریټس نه کوو نو دا کسان چکم دی هغه باندې پیا چې مونږه هایر پینلټیز لګو امپریزنمنٹ پکې کوو هغه سره هم کافی دا شی کنټرول کې راځي سره کنټرول شي جی جی ځکه چې مونږ سومره هم کتلی دي اکثر زو بازار کې ورانه مانو اغا هم داسې وشي چې چرته نه گاڑی روان وینو ټول به بس منډه کې سامانونه بخپل دن نه کې چې کم اغا فوټ پات منی خي وی چې سرکار راغلو او دا اغه نه پسته شې چې بیا سرکار تیر شي تلاړ شي نو اغه یا سامانونه واپس را بهر شي نو لکه دا تاسو لار یو پینلټي اغه لیدلې دا پینلټي اور امپریزمنټ په ذریعہ منی دي تاسو دا چکم دي بالکل تاسو ټی خبره کوي چې گاڑی چکم یو هو اس دنه مون گاڑی نه بوزو کنه ما کنټرولمنټ بورډ چکم صدر ایریا ز ذکر کوم نو دنه گاڑو سره یو هو فیمل ته دنه پرابلمز جوړ شي یو عجیب هو ته ماحول جوړ شي خلک خپل دی خمنډي وહી خپل سامانونه بچ کین نو دنه پبلک ډیر سفر کیږي مونگ آئیڈینٹیفائیڈ شاپس تھی اس مونگ آئیڈینٹیفائی کو آغا کسان مونگ روچت کو دیکھے مینلی چکم دا پرابلم سالو کول دا پارا مونگ سرا کا تاجران چکم دی آغا ہیلپ ہو کی کم یونین والا ہیڈ زی دل تکے بازاروں نو یونین دے آغا کا مونگ سرا ہیلپ ہو کی چونکہ آغا ہیلپ نہ کئی آغا اسسٹ کئی نہ مونگ سرا دے کے بے مونگ تگران اشی بے آغوی سرا مونگ دیشی کے چکم دے لگ ریزسٹنس رازی نو دا یونین چې موږ سره هیلپ کوي هغه خپل ایریا هر یو یونین چې کوم سیکټری دی هغه خپل ایریا صفه ساتل غواړي او هر قسم کې چې هیلپ یو ماجستریټ نه دوی ریکوایرډ وي نو بیا ما سرویسز هغه ته پرووایډ کوي صحیح سولوشن باندې به خبرې کوو د سافټ انکروچمنټ سولوشن دی لکه مطلب داخل کوم چې تزیم هم سم مزوري به کوي په دې باندې به خبرې تر کوو خو د بریک ټایم شته ته بالکل سم دا وی چې نه یو کیږي نو غر کیږي هغه نو د تخیل کول
پکار دی جگہ چې زمونږه ترسو پورې را یو زین یو تر هغه پورې به زمونږه کارونه نه حل کیږي راځنو خبرې اترې به هم کومه نن ورځ ملمنې سره خو یو وړی کې شان دمه وخت شوې دی د ماخلو واپس راځو جی ویورز ویلکم بیک یو ځلې بیا تاسو ته په پروګرام کې وایو هرکلی دا اکثره په دې دوکانونو کې ایکسپایر شوزونه پراته وي یا چې کنده غرنګي هوټلې په کم کینټ کې دي هغه باندې مېم سره خبرې کوو مېم دا هم تاسو چک کوی جی دا راته وځي لکه تاسو چې کله راغلی فرست ټایم کې نو کم قسم ته تاسو هغه شوزونه کتل چې مطلب هغه مضر صحت هتو هغه ایکسپایرډ وو او کنه بالکل لگا اصل کے مجسٹریٹ چکم نے کنٹرولمنٹ بورڈ کے دیکھے چکم دے ماسرا پیور فوڈ ایکٹ کے ہم پاور دی مجسٹریٹ چکم دے دا انسپیکشنز وغیرہ کویشی اور جرمانے لگویشی دین علاوہ چکم دے پروونشل گورنمنٹ کے ہم ماتا چکم التکے فوڈ سٹف ایکٹ چکم دے آگے والا پاور زم ماسرا رشتا اور پروفیٹرنگ ہولڈنگ ایکٹ چکم 1977 چکم دا پرائز چیکنگ کئی مجسٹریٹ آگے والا پاور زم ماسرا رشتا دی نو سٹارٹ کے چکم دل تذر عالم نو حالات کو بالکل ٹک نو صحیح دلته کې هوټلز یا ریسټورنټس یا لوکل چکم دلته کې سمره سیټ اپ او هغه کې یو چکن میټ د مټن وغیرہ دی چکم حالات د ډیل بالکل راټن برات لو دلته کې لکه سب سټانډرډ شیزونه به خرڅې دو او مینجمنت نو اوس ایس او پیز فالو کول نه وی نو هغه باندې ما کا سٹارټ کړلو ایکسپایرډ آئٹمز ما ډیر زیات ڈسکارڈ کړی دي نو دے بنے فوڈ کے چکم دے مونگ بالکل کمپرومائز نہ کہو صحیح نو مونگ سٹارٹ واخس تو دے کنٹرولمنٹ بورڈ کے چکم ریسٹورنٹس تھی ہائی ریسٹورنٹس تھی التنا مونگ سٹارٹ واخس تو آگے کی تاسو گو رہی کنا چھ مونگ فوڈ کورٹ کے کم راضی ڈفرینٹ برانڈس چکم دل تک دے ریسٹورنٹس تھی آگے بانے مونگ کا سٹارٹ کو دے نپس چکم دے آگے امپرومنٹ نپس ما خپل ایریا چکم دا ماسرا ماسرا خیبر بازار ہم دے ماسرا شعبہ بازار ہم دے نو دا امپرومنٹ چکم دے ما ایکسٹینڈ کو آگے ایریا پورے نو الحمد للہ مونگا ملک کے ہم کار کہو مونگا میٹ کے ہم کار کہو ویجیٹیبلز ہم گورو اور پرائز چیکنگ کے ہم چیک ساتھ ہوا اکثر میں ہم دم گتی دی پا چرتا دا ملک تاسو خبر اوکڑا جی لکه ما چته پکې خالص نیوی ملاوټ پکې شی وی ډېر خطرناک ونی کمه کړ پکې ملاوټ شی وی هغه سیلم شي بند شو درو پس بیا ما دکاندار راشي اصل کې کیمیکل باندې زتا استوازی کم چل الحمدللہ زمونگا لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ چکم دے ڈائریکٹر صاحب معصوم صاحب آگے کافی دے بانے چیک ساتھ لے او سٹارٹ کے وہ کیمیکل ایشوز رات لوں ہنن سبا کیمیکل اسم جیسے مونگ تن دے آئیڈینٹیفائی شوے چی چا مل کے کیمیکل استعمال کرے ڈیر نہ ڈیر چراضی آگا ایڈڈ واٹر بھی یا ہی فیٹ لیول کم بھی یا چکم شکایت راضی چا آگا ملک چکم دے ٹک ٹاک تے صحیح سٹینڈرڈ ملک تے خواہی ریٹ زیاد بھی نو الحمد للہ کیمیکلس چکم دے کنٹرولمنٹ بورڈ کے اس پورے ندی آئیڈینٹیفائی شوی چمنگا کیمیکلس مل کے ہکڑی ایڈڈ واٹر ڈیز یاد بھی 40-60% خل چکم دے ابا چاہیے آگے قیمت ہم 110 پورے آگوئی چکم دے پرائس ہم آگے ہائک کے ساتھ ہی صحیح صحیح سس اور اس ٹینیور شو میں دلتا کو کینڈ کی بینگ ایز ا میجسٹریٹ کنٹرولمنٹ بورڈ کے زما جی 14 منتھس او سو شو صحیح جی الحمدللہ جی اور ریلوے کے زما شپے گم امیشت جی دلتے کے روان صحیح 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 بالکل سمدا کلر منو خبر اتری ب پہ نوری ہم کو سنگ دوی دغا سفر چ دینو تر دیز پورے رو رسو سنگ دوی رو رسیدل او سستون زی دوی تمخ شولی د کم زین دوی شروع کڑے و او دغا اخر زے پورے چ را رسیدل نو سنگ دوی دغه سفر خپل پوره کړلو په دغه باندې به هم خبرې اترې کوو خو اجازه هم چې یو نات طرف ته لاړ شو نات بابا بالکل بالکل دا څه کار وکړو هم باورو سٹارټ کې ساوري برادران چې کوم ډېر خپل هم دې ابو باورو بیا راځو خبرې تر کوم سره بالکل سمه بسم الله الرحمن الرحیم کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر
اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر حمد خدا سے رس گھولتی ہیں اذانیں حمد خدا سے تر ہے زبانیں حمد خدا سے تر ہے زبانیں کانوں میں رس گھولتی ہیں اذانیں بس ایک صدا رہی ہے برابر بس ایک صدا رہی ہے برابر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یاد آ گئی جب یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ڈھلنے لگی ارتجائے اشکوں میں ڈھلنے لگی ارتجائے یاد آ گئی جب اپنی خطائیں یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ڈھلنے لگی جائے اشکوں میں ڈھلنے لگی لت جائے رویا رویا گلا پہ کعبہ پکڑ کر رویا گلا پہ کعبہ پکڑ کر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر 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 جزاک اللہ ڈیر کل حمد تاسو اور در دا صبری برادران نور موږ خیری خواږه او خپل نیتونه ته نورو اور دا څه کار کو زین تر تل ګورځو زین کہاں تک پہنچم جی ابھی ہم بس چاول بوائل کر رہے ہیں جو ہمارے سٹیم رائس ہیں اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا چکن ہے چلی چکن ہنی چکن چلی کرسپی ہنی چلی چکن سوری کافی اس کا لمبا نام ہے تو اس کے لیے میں نے چکن کو فرائی کر دیا ہے ٹھیک ہے چکن اسٹرپس جو میں نے میرینیٹ کر کے رکھی تھی اس کو میں نے فرائی کر دیا اور اب اس کی سوس کی تیاری کر رہے ہیں جس میں میں نے پین لیا اور اس میں اگر کام زیادہ ہے تو میں آ جاؤں دیکھ ہاں پلیز آپ آ جائیں بس ٹھیک ہے میں اسے کام بھی کر رہا ہوں اچھا اسے کام آج کرواتے ہیں ٹھیک ہے مجھے تو کوئی ایشو نہیں ہے جو خوبکا رو کما ٹھیک ہے تھوڑا سا اس کو سوتے کریں ٹھیک ہے پھر ہم اس کے اندر دیکھیے لہسن وا چلے دے اور سرخ مرچے مرچکے وا چلے دے سر مرچکے وا چلے دے ٹھیک ہے اچھا اب اس کے اندر ہم ڈال کوکنگ آئل کے لگے ائے تھا فرائی کے ٹھیک ہے جی دادی دا کڑے دے میدہ کڑے دے دے وڑکے وڑکے دا آو چاپ کڑے دے صحیح چاپ کڑی دے ٹھیک ہے اس دے کی ٹومیٹو پیسٹ واچو سمجھا ٹھیک ہے نور کارتو کا آو ہاں جی ٹھیک ہے ٹومیٹو پیسٹ ڈالیں گے اس میں ٹھیک ہے
ठीक है, इसी के साथ साथ हम इसमें इसको थोड़ा सा पकाएंगे, मिक्स करेंगे। अच्छा, फिर हम इसमें शहद डालेंगे। अच्छा, ये तो थोड़ा सा पटाखे मारेगा। हाँ, कोई बात नहीं अगर मारे। नहीं नहीं, ये तो करेगा। अच्छा, थोड़ा सा सिजलिंग इफेक्ट होता है इसका। हाँ हाँ, ठीक है। अच्छा, हम इसमें डालेंगे शहद डालेंगे। ठीक है, तकरीबन 2 से 3 चम्मच शहद डालेंगे। जब हम इसमें शहद डालेंगे तो ये चुप हो जाएगा, फिर इतना शोर नहीं मचाएगा। चुप हो गया, आपको जबान आती है खानों की। जी जी, मैम ने तो पूछ लिया, मैम तो कुकिंग की सखास दी। ठीक है, अच्छा, अब हम इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट। मैम से कुछ पूछ। जी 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 जी, नहीं कुकिंग मेरी इतनी अच्छी नहीं है, मतलब नॉर्मल कुकिंग अच्छी नहीं है। नॉर्मल कुर मतलब घर का काम कर लेती हूँ ना, मतलब भिंडी वगैरह, चावल, करेले वगैरह, फ्राई, ये आ जाते हैं, लेकिन वो अच्छे वाली डिश नहीं है। दादा शौक कम है, देखो वक्त मिलाओ ना शो पदुम रहा। नहीं, मुझे शौक नहीं है, शौक नहीं, बिल्कुल। मैं खाती भी बहुत कम हूँ और पकाती भी पकाई तो बिल्कुल नहीं लेना जी। इसमें डालेंगे तकरीबन 2 चम्मच पानी। ठीक है, अच्छा, 2 चम्मच के बराबर हनी के बाद आप डाल रहे हैं। शहद डाला, फिर आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए थोड़ा सा। ठीक है, ठीक है, इसको देखिए कितने मज़े की इसका खुशबू आ रही है। और कलर भी इतने मज़े का रेड है। रोज़ा वो जहर, मैम पूछ रही है रोज़ा ख़राब तो नहीं होता मैम? हमारा रोज़ यही हाल होता है, लेकिन शो है तो हमें करना पड़ता है, और शो पे मज़े मज़े की चीज़ें अपने व्यूअर्स के लिए बनानी पड़ती हैं। फिर हम इसमें ऐड करेंगे सोया सॉस। ठीक है, सोया सॉस ऐड करेंगे थोड़ा सा। ये सारा जितना हम बना रहे हैं बस उसी के बराबर हम ऐड करते जा रहे हैं। हाँ जी बिल्कुल। फिर हम इसमें ऐड करेंगे हॉट सॉस। ये हॉट सॉस बहुत स्पाइसी होता है, तो इसको हम थोड़ा सा 1 टेबलस्पून के बराबर ऐड करेंगे। ठीक है जी। अब हम इसको अच्छे से स्टिर करेंगे। थोड़ा सा ग्रेवी रहेगा जी। चिंके भी आ रही है। चिंके भी आ रही हैं। चिंके, चिंके भी आ रही हैं। अच्छा अच्छा, कंट्रोल कर रहे हैं। स्पाइसी है ना। अच्छा, अब आपने देखा ये ग्रेवी सी तैयार हो गई है। ठीक है, अब इसी ग्रेवी में हम चिकन को मिक्स कर देंगे जो आपने फ्राई किया था, वही चिकन। ठीक है, और अभी देखें कितने मज़े का इसमें फोल्ड हो जाएगा। इसके ऊपर हम ऐड करेंगे थोड़े से सेसमी सीड्स, और फिर हम इसको सर्व करेंगे राइस बस के साथ। ये रेडी हो जाएगा, ये रेडी हो जाएगा। अच्छा, बहुत जल्दी बन रहा है। हाँ, ये बहुत ईजी है, क्विक है। ठीक है, तो इस तरीके से आप घर पर आराम से बना सकते हैं कम अज्जा के साथ। इसमें हनी भी है, इसमें चिली भी है। हनी थोड़ा सा चिली के फ्लेवर को बैलेंस करेगा, तो इतना डरने की जरूरत नहीं कि बहुत स्पाइसी हो जाएगा। तो इसीलिए बहुत बहुत अच्छा इंशाल्लाह आपको लगेगा, आप ज़रूर ट्राई और फिर उसको निकाल के जो भी ग्रेवी वाली डिश होती है आप उसमें सर्व करते हैं, और उसके अंदर गर्म रहता है वो सिजलर स्पॉट का जो पॉट होता है, बेसिकली उसका मकसद होता है, हॉट प्लेट जो होती है वो उसका ही मकसद होता है। वो मार्केट में तो इजीली मिल जाती है। हाँ, वो मार्केट में आपको बिल्कुल इजीली मिल जाता है। सर्दी रियाद शुरू ही दी। अरे सीधे तो मज़े की करना, शुरू शुरू हो रहा है फिर वगैरह जीनो। अच्छा, आपको शुरू शुरू की आवाज़ें अच्छी लगती हैं। बहुत बहुत पसंद आ गई हैं शुरू शुरू की। हम इसके ऊपर थोड़ा सा सेसमी डालेंगे, जो सफ़ेद सफ़ेद तेल होते हैं। ठीक है, ये हम डाल के इसको अच्छा सा टॉस करेंगे बस। ठीक है, और बस इसके बाद ये सर्व करने के लिए रेडी है। ये बिल्कुल रेडी है। ठीक है ना, अब इसको आप स्टीम राइस के साथ सर्व कर सकते हैं, अगर ऐसे भी खाना चाहें तो आप ऐसे भी खा सकते हैं। आगे हम क्या कर रहे हैं जैन? अच्छा, नेक्स्ट जो हमारी रेसिपी है वो है मंगोलियन चिकन की, जिसके लिए मैंने यहाँ पे जो है चिकन की कटिंग करके रखी हुई है, और मैं दूसरे पैन में फिर इसको जो ये वाला चिकन हमें नजर आ रहा है। जी बिल्कुल। ठीक है, इस पैन में हम लेंगे थोड़ा सा शमा कुकिंग ऑयल और चिकन को फ्राई करने रख देंगे। ठीक है, और साथ ही साथ इन वेजिटेबल्स को भी पकाएंगे। ठीक है ना, ये जो वेजिटेबल्स आपने चॉप करके रखे, टमाटर है, शिमला मिर्च और प्याज है, ये तो रहेंगे इसमें। ठीक है, शमा कुकिंग ऑयल को थोड़ा सा अच्छे से स्प्रेड करेंगे हम इसमें, और फिर हम इसमें ऐड करेंगे चिकन। यहाँ पे मैंने क्यूब कटिंग करके रखी हुई है। ठीक है, और फिर हम इस जब चिकन फ्राई हो जाएगा तो फिर हम इसमें तमाम स्पाइसेस और जितनी भी सॉसेज मैंने यहाँ रखी हुई हैं वो हम सब डालेंगे, जो हमारे व्यूअर्स को रेसिपी चार्ट में नजर आ जाएगा सारे इंग्रेडिएंट्स आराम से, कोई टेंशन की जरूरत नहीं है इसमें। और फिर लास्ट में फिर हम स्टीम राइस के लिए जो चावल मैंने बॉयल किए हैं उसको हम स्टीम लगाएंगे थोड़ा सा, मैंने कहीं उसमें छोड़ा है, अब इसका पानी ड्रेन हो जाए फिर हम उसको स्टीम करेंगे हमारे स्वीट कॉर्न्स के साथ, और हमारे पास मटर पड़े उसके साथ। बिल्कुल ठीक है, बस आप नेक्स्ट रेसिपी तैयार करें, हम फिर आएंगे किचन। जू वापस इजाज तरफ था मैं तसुखो मतलब रेड वाच हुई जर्मनी हूं कहीं जी चाचा सी कार खड़ी हो गए तो सदावर कोई के ना गिफ्ट नोट नहीं गिफ्ट हम नहीं दोनों अगर हो वो मतलब अगर बाकी किसी का देखिए जी इनकरेज की ये बसिंग है कुम सुमरा लक फूड के मुंगा कार को का ना या मुंगा इंक्रोचमेंट के को मुंगे अप्रिसिएशन को जरूर
الته کې ورکرز چې کوم بي بیسیکلی مینیجرز خو دې نه خبر نه چې هوټل کې سر روان دي خو الته کې چې کوم ورکرز دي هغه دا افورت کوي نو چې سو کم الته کې امپروومنٹ راوالي مونږ ضرور اپریشیټ کوو موسټلی داسې شوی دي چې هغه وي به ما سره پکچر وباسل غواړي نو مې زه الاو کوم صحیح صحیح دا دا ډیر لوی خبره ده او بل خبره ورپسې دا هم شو چې د انسان دا بنیادی ذمہواری ده چې هغه یو څوکۍ تر لاسه کړل نو په هغه سره مکمل انصاف کول او هغه پوره پوره طریقې سره هغه حق ادا کول هي چې دینو زما په خیال دا ټول نه لوی اپریشیشن دی دا هغه انسان د پاره او داس انسان ته هر سړی خوشحالي کی کنور سنی نو کم از کم تاسو ته تاسو د طرفه چې کم صفا خوراک بل ته ملاویږي نو هغه دعا هم زما په خیال ډیره دا کوم یو د دعا حیثیت لري خو اجاز دې سره سره زم چې د مام په ژوند باندې مونږ لګه خبره وکړو چې تاسو بلونګ کوي د ساوت وزیرستان نه بالکل او دا زما په خیال ساوت وزیرستان ما ته ایکسپلین کول ضرورت نشته چې زمونږ ټولو کتونکو ته پته ده چې هغه څنګه زید اوس د کوم حالاتو نه تیریږي او کوم حالاتو نه تیر نو څنګه تاسو دا سفر شروع کړلو د ژوند د دغه تعلیم غه دغه سوچ غه او دې ځای څنګه را رسیدي اصل کې ما دا ډیر ځینو کې مینشن کړی دي چې دا سټرګل چې کوم دې زما بابا کړی دی کنه زما بابا چې کوم دې اغه لکې نه وروته او وي سبق ویلو ډیر فاینانشلی اغه ویک فیملی نه بلونګ کولو نو اغه مهنت وکړو اغه چې کوم دې لیکچرر پوسټ ترالو پېښور یونیورسيټي کې اغه ګولډ میډلیسټ پاتې شو دین اپس سے زما بابا پی سی ایس ایگزام ورکړو نو ایکچولی زما هغه بابا چې کوم پوسټ او هغه ز اوس کیری کوم لګیم لکه زما بابا هم پی سی ایس ایگزیکٹیو سروسز نو خاجه نو الحمدللہ مونږ ته دومره های سفرنګ ایجوکیشن کې نه دی راغلی چې کوم نارمل چې کوم دی ساوث وزیرستان خلکو ترازی ځکه زما بابا د کې ډی سټرګل کوي چې هغه ټول ستونز چې دی هغه په خپل اوبو واغسته خپل بالکل او دې د لاسه چې کوم دی الحمدللہ مونږ هغه شی چې کوم دی هغه بینیفیټ واغستو جی صحیح جی او بیا دې طرف ته تاسو راغلی لکه پی ایم ایس ایگزام هم تاسو ورکړ څنګه مو اراده وشول ځکه چې زمونږ جنکې بالکل او جنکې اکثر یریږي د پی ایم ایس سی ایس ایس ټیسټ نه چې مونږ به ایون زمونږ الکان هم تیرستو کیږي چې مونږ به ور نکړې شو مونږ به پاس نکړې شو نو څنګه تاسو دونه ډډو لګول دا اصل کې پروینشل مینیجمنت سروسز نه پہلا چې کوم دې ز ایل ایل بی ما کړی ما خیبر لا کالج نه فیکلټی نه ما ایل ایل بی بیچلر ډیگری کړی ما نو ما خواهش و چې فردر وکیل شم یا جج جوړ شو ما انټرسټ ماغي سروسز کې و نو اگې ټایم کې 2012 کې حکم دی هغه سه ما ته پوسټ یا اډورټایزمنت نه راغلو چې ماغه سروسز ویل کړی و نو بجای اس کې چې زه پور کې ما خپل جاب یا خپل ډیگری حکم دی هغه سه خرابو ما ویل چې پی ایم ایس پرنشل مینیجمنت سروسز کې بزه اٹمپټ ورکم ها نو الحمدللہ پرنشل مینیجمنت سروسز کې کوم سبجیکټس ما خستي او الموست حکم دی لا کې ما کور کړیو خاجه دا ماته یو پلس پوینټ ملاو شو چې زه مینیجمنت سروسز تر عالم بیسیکلی زه وکیل وم جی صحیح او تاسو فرست اټمپټ بیا وکړلو کوالیفای شو جی بالکل بالکل جی بالکل سمدا کدر منو کته شي تاسو د ډلا چې مکتب ته زی او پیغله سمره نره دا او زه په نوم افسر یم او دا پورا افسر ده پی ایم ایس شو ک سی ایس ایس شو کدا سی سو هم امتحانو نه دي زما په خیال چې ګران نه دي مونږ سره مثال موجود دی نور خبرې ترې به هم کو خو وخت شوی دی د یوې دمه چرته مزه مونږ سره اوسي جګه درمنو د مینا پستا واپس راغلو بیا درته هر کله وایم زو زین طرف ته چې زین څه کړی دی او هغه نه پستا برازو مونږه با خپل قربني ملمنی سره به خبر یا طریقو زین تا خو زما په خیال چې بل څه هم تیار کړی دی ډیر تیز تیز روان یې نه نه تیز تیز روان یې ابا ما باندې بریک کې تادی جوړا کړی واخ پرم پرم او پرم پرم زما دا دې څه وکړل اچھا یها به جو چکن هنی چکن کرسپی تھا چلی چکن وو مینه ریډی کر دیا اس کو میں لاسٹ میں سرو کریں گے اپ اس کو مکس کرتے رہیں یہ میں نے چکن منگولین چکن کی دی چکن کو فرائی کیا اور اس میں سوسز ڈال دی اور اس کی سوسز کا ہی جو فلیور ہوتا ہے وہی انہانس ہوگا بیسیکلی کیونکہ اس میں میں نے اسپائسیز کچھ ایڈ نہیں کی سوائے سالٹ اینڈ پیپر کے اور لیمن جوس کے ٹھیک ہے جی ابھی ہم ساری آپ نے ڈال دی تھی جی میں نے ڈال دی ٹھیک ہے ابھی ہم اس کے اندر ایک عدد شملہ مرچ کاٹ کے ڈالیں گے ایک عدد چھوٹا سا پیاز اور ایک عدد ٹماٹر یہ سب ہم نے کاٹ کے اچھے سے ان کو مکس کر لینا ہے ٹھیک ہے اور پھر لاسٹ میں ہم اس میں ایڈ کریں گے سویٹ کارنس
ठीक है, फिर सिट्टे के दाने ऐड हो रहे हैं, सिट्टे के दाने ऐड हो रहे हैं क्योंकि ये बहुत हेल्दी है इसीलिए मुझे ये अच्छे लगते हैं। ये आप हर एक डिश में सिट्टे के दाने क्यों ऐड करते हैं? क्योंकि ये बहुत अच्छे होते हैं, हेल्दी होते हैं, इनका बड़े मजे का फ्लेवर होता है, क्रिस्पी सा इनका थोड़ा सा एक टेक्सचर आता है जो बहुत मजे का लगता है। उबले हुए तो नहीं खाते कहीं? नहीं, उबले हुए भी खाते हैं और वो जो रेत में पके होते हैं वो भी पसंद है। अच्छा, चले मुझे दे दे, मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेता हूँ। और इसको आपने अच्छे से फोल्ड करके ये देखिए कितने मजे की इसकी अरोमा आ रहा है और कितने मजे के इसके अंदर सारे वेजिटेबल्स को हमने सौते कर लिया। अगर आपको लगे कि सॉस थोड़ी सी कम है तो आप थोड़ा सा पानी और ऐड करके इसकी ग्रेवी को थिक कर सकते हैं। ठीक है, ठीक है ना, सही। इस तरीके से ये हमारा मंगोलियन चिकन भी रेडी है और इसके बाद हम तैयारी करेंगे स्टीम राइस की, जो कि मैंने यहाँ पे चावल बॉयल करके रखे हुए हैं और उसके अंदर हम डालेंगे मटर और उसके अंदर हम डालेंगे स्वीट कॉर्न, उसके अंदर भी सिटे से दाने जाएंगे। अच्छा, ठीक है। और बड़े मजे से हम ये आप खुद से ऐड कर रहे हैं यानी इसकी जरूरत है? नहीं, मैं बेसिकली रेसिपी जब डेवलप करता हूँ तो मैं देखता हूँ कि उसका हेल्दी इफेक्ट क्या हो सकता है, उसका फ्लेवर कॉम्बिनेशन क्या हो सकता है, तो उस हिसाब से मैं चीजों को तैयार करता हूँ। न्यूट्रिशनिस्ट तो नहीं गुजरे? नहीं नहीं, लेकिन थोड़ा सा मेरा टाइम गुजरता है। मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं जो न्यूट्रिशनिस्ट हैं, जिम से रिलेटेड हैं और वो काफी ज्यादा उनके साथ बैठते हैं तो बहुत हेल्दी डिस्कशन हमारी चलती है कि फूड के लिए आप अपने आप के लिए क्या चीजें सजेस्ट करते हैं और क्या चीजें नहीं खानी चाहिए, जैसे जंक फूड नहीं खाना चाहिए, तो इन चीजों को हम अवॉइड करते हैं और गपशप लगाते हैं, ये चीजें हम लर्न करते हैं, दूसरे से सीखने को मिलता है, तो इसलिए थोड़ा सा मुझे नॉलेज है। अच्छा, ये तो ये बहुत अच्छी बात है, आप बैठते रहते हैं लोगों के साथ, तो मेरे ख्याल में हम अगर डिफरेंट फील्ड्स वालों के साथ बैठे तो कुछ सीखने को बहुत ज्यादा मिलता है। लर्निंग के तो कोई लिमिट नहीं है और यही चीज आपको दूसरों के साथ बैठ के जब आप बातें करते हैं, नॉलेज गेन करते हैं, तो काफी कुछ सीखने को मिलता है। ठीक है जैन, अभी आप ये दोनों हमारी रेसिपीज रेडी हो गई और मैं चावल की तैयारी करता हूँ। ठीक है, आप तैयारी करें, मैं फिर किचन आऊंगी। इजाज बिल्कुल माशाल्लाह किचन तलाशी राशि। हाँ जी, और सटे दाने आजकल बड़ा मशहूर है। मैम हमने जो ना तो लोग उनते जी बिल्कुल ना बराश दा सर बने नूर खबर को सा सपा जुन हवाले सारा और नूर खबर नूराजी व्यूअर्स साबरी ब्रदर ने खुले उनते कि ना तो प्यारा जो खबर तेरे को اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد المبارك وسلم وسلم عليه ملج پالا دی لڑ لگیا میرے تو غم پرے رہندے ملج پالا دی لڑ لگیا میرے تو غم پرے رہندے ملج پالا دی لڑ لگیا میرے تو غم پرے رہندے ملج پالا मैं
ਵਿੱਚ ਸਜਣ ਵਸਦਾ ਮੇਰੇ ਦੇ ਠਰੇ ਰਹਿਣੇ ਮੈਂ ਲਜ ਪਾਲਾ ਤੇ ਲੜ ਲਗੀਆਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਲਜਪਾਲਾ ਦੇ ਲੜ ਲਗੀਆਂ ਮੈਂ ਲਜਪਾਲਾ ਦੇ ਲੜ ਲਗੀਆਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਗਮ ਪਰੇ ਰਹਿਣੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਗਮ ਪਰੇ ਰਹਿਣੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਗਮ ਪਰੇ ਰਹਿਣੇ ਜਜ਼ਾਕੱਲਾ ਜਜ਼ਾਕੱਲਾ ਡੇਰ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜ਼ੁਹੇਬ ਹੁਕਮ ਜੀ ਤੋਂ ਰਸੀ ਦੇ 70% ਕਾਰ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰੇ ਹੋ 30% ਜ਼ਹੀਬ ਨੰਦ ਦੇ ਜੋੜਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਬਾਰੀਕ ਕਾਰ ਰਵਾਨ ਕਰੇ ਦੇਦਾ ਸ ਮੁਖਤਲਿਫ ਦੀ ਕੋ ਮਗਾ ਖਤੇ ਖਤ ਮਗਾ ਦੇ ਜੀ ਹੋਲਕ ਸਟ੍ਰੋਕ ਪਕੇ ਸੇ ਵਾ ਕੋ ਕਲਮ ਉਦਰੋ ਮਲਬ ਹੋਂ ਤੱਕ ਕੀ ਨਗੇ ਸਰ ਪਕੇ ਆ ਸਟ੍ਰੋਕ ਹੋਂ ਤੱਕ ਕੀ ਜੁੜੀ ਹਾਂ ਸਹੀ ਨੰਦ ਜ਼ਮੂਨ ਸਿਰਫ ਯੋ ਆਯਾਤ ਤੇ ਨੋ ਅਟਰੈਕਸ਼ਨ ਨਾ ਪਾਰ ਪਕੇ ਸਟ੍ਰੋਕਸ ਜੋੜੋ ਦਰਗਾਹ ਜੀ ਕਲ ਲਗ ਨਜ਼ਰ ਤਾਂ ਮਖਾਮਖ ਸਿੱਧਾ ਸੇ ਲਗੀ ਲਗਾ ਅਗਰ ਲੜਗੀ ਕੀ ਚਿਕਮ ਅਗਾ ਪਰੀ ਪਰੇ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਰਾਗ ਅਗਰ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਚਤ ਦੇ ਲੜਗੀ ਕਾਰ ਖੁਦ ਨੇ ਦੇਖੜੇ ਨੰਦ ਲੜਗੀ ਕਾਰ ਨੇ ਦੇਖੜੇ ਹੁਦਾ ਕਲਰਸ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਦਾ ਸੀ ਵੀ ਚਾਹੀਦੇ ਹੋ ਆਰਟਿਸਟ ਕਲਾਸ ਦੇ ਕਲਮ ਜਾਂ ਬ੍ਰਸ਼ ਰਾਸ਼ੀ ਨੂੰ ਬਸ ਅਗਾ ਮਾਇਨ ਕੀ ਜਿਸ ਵੀ ਅਗਾ ਦਾ ਕਲਮ ਜ਼ਰੀਆ ਬਾਨੀਆ ਪੇਪਰ ਤੱਕ ਕਨਵਰਟ ਕਈ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਦਾ ਖਬਰ ਹੋ ਸਹੀ ਦਾ ਜ਼ੇਬ ਵਿੱਚ 70% ਕਾਰ ਫਾਤੇ ਦੇ ਮਾ ਵਖਤੀ ਰਿਪੋਰਟ ਕੋ ਤੁਮੇ ਹੋਈ ਕਿ ਦੇਜੀ ਬੈਟੀ 30 ਜੂਨ ਤੋਂ ਮਨ ਚਲੀ ਗਈ ਨਾ 70 ਕਾ ਅਗਿਮ ਦਾ 70% ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ 80% ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾ ਤਾ ਦਜ਼ਕ ਵਲ ਚੇ ਬੈਟੀ ਨੇ ਦਾ ਬਜ਼ਰ ਕੰਪਲੀਟ ਕੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਦੇ ਖੁਦੇ ਵੀ ਖੈਰ ਕੀ ਮੰਗਾ ਹਿਲ ਲਰੂ ਚੇ ਦਾ ਖੈਰ ਸਰ ਜ਼ਰ ਬ ਪੂਰੇ ਸ਼ੀ ਹੋ ਚੇ ਆਗ ਦਿਉ ਸ਼ੀ ਕੰਮ ਕੇ ਦਾ ਆਵਾਮ ਖੈਰ ਚੇ ਉਲਸ ਨੂਰ ਖਰਾਬ ਨੇ ਸ਼ੀ ਨੂਰ ਉਹ ਨਾ ਕੜੀ ਕਿ ਜ਼ਕ ਚੇ ਡੇਰ ਤੰਗ ਸ਼ੇ ਵੀ ਦਿਉ ਖਦੇ ਦੇ ਵਰਤਾ ਖੈਰ ਪੇਖ ਕਿ ਮੈਡਮ ਤਰਫ ਤਰਾਜ਼ੂ ਮੈਮ ਕਿਰਤਾ ਸੋ ਰੀਡ ਅਚਵੀ ਬੀਂਗ ਅ ਫੀਮੇਲ ਦਰ ਨਾ ਪੁਖਤਨਾ ਕੋਮਾ ਦਿਸ ਇਸ ਤੁਲਜ਼ੇ ਬਖਾ ਮਖਾ ਰਾਜ਼ੀ ਤਾਸੋ ਮਖੇ ਤੇ ਜ਼ਕਾ ਚ ਜ਼ਮੂਗਾ ਜ਼ਨਾਨਾ ਡੇਰੇ ਕਮੇ ਦੇ ਅਹਦੇ ਬਾਂਦੇ ਰਾਗਲੀ ਦੇ ਡੇਰੇ ਕਮੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੇ ਤਲੀ ਦੇ ਡੇਰੇ ਕਮ ਰੇਡਸ ਬਾਗੂਆ ਚਵਲੀ ਨੋ ਕਮ ਦਾਸ ਇਸ ਤੁਲਜ਼ੇ ਦੀ ਚਤਾ ਉਸ ਮਖੇ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਉਸ ਸੰਗ ਤਾਸੋ ਆਗਾ ਟੈਕਲ ਕਵੇ ਸਟੁਲਜ਼ੇ ਮੀਨਸ ਹਾਲਾਤ ਚਿਕਮ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਤ ਕਮ ਹਰਡਲਸ ਦੀ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ایکچولی ریڈ سٹارٹ کی جکم مادل تک کار کولو آہی کہ وہ مسئلے ڈیر زیادہ رات لے دا گورا تبدار نے ایکسپیکٹ کئی چھے ما سر ابو ہمیشہ سیچویشن خرازی گڈ اینڈ بیڈ تب تا پریپیرڈ زان ساتے تا ریڈ تزین ہوتا دماغ کی بدام میں چھے ما سر ہر قسم کی سیچویشن رات لے شی خو منگ کوشش دا کہو چھے منگا لائن آرڈر سیچویشن جوڑ نکو یا دسی سا اغن وشی کنا حالات خراب نشی چاغا روز تو ہینڈل کول بے مونگ دا پارا مسئلہ ہی کوشش کو مونگا چھ مونگا کبیام سلگ حالات مونگنا خرابی گیم نو مونگ نیگوسییشنز ہکو
عام غبانی کنا ڈسکشن ٹیبل ٹاک بانی مونگا غا شی چکم دے ریزالو کو نو صدر بازار کی انور علاقو کی چکم مونگا ریٹس کو نو دا شی وی مطلب یرا وی چے کی دیشی چکم دے دس سچویشن کریٹ کی چاگی ما تس تکلیف رو رسی اس نو موسٹلی چکم مونگا افیسرز یوز مونگا ہو ٹریننگ دس شی وی مونگ دیشی تا پریپیئرڈ مونگا ریٹ بانی زور مونگا خپل سکیورٹی چکم دے آغا الرٹ ساتلی وی سکیورٹی وی بینگ ا فیمیل چکم دے ما تا ڈیر بے ضرورت ہے سمرا مونگا سپیس ساتو یو کس طرح خبر کولو کے تے مونگ تاہی کے چکم دے فردر کس کمپلیکیشنز را نشی نو گڈ اینڈ بیڈ ٹائمز راضی خو الحمدللہ بینگ ا گڈ افیسر چکم دے تبدا شے کنٹرول کرے کوشش بہ کہے چے یوزل تے کراشی دوزل تے راشی خیر دے خو بار بار دا سچویشن تا نہ خراب نشی صحیح او دا دا سے جی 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 تاس ہوئی ام دا سے کوچر تنے دیشے وچ چاوی دی دا خزہ دا او دا سے کیدا پ مونگا باندے بوس ریڈ چے اصل کی موسٹلی خبر کی میڈ ڈالر سوسائٹی دا کی چے مونگا کار کو نو خلق دکانداران موسٹلی بہ لکا ٹیپیکل چکم دوئی وی آوازونا مو کی یا ہوٹنگ سٹارٹ کی نو آگا مونگا کنٹرول کری دی الحمد للہ ماں صرف ما بینگ این آفیسر خبر نہ دا موسٹلی بازار کے کم ہم فیمیل زین اگوئی تدا کمپلیکیشنس کی گئی چھ دکانداران آوازوں نہ لگ گئی یا ریسٹورینٹ والا چکم باہر الکان ناستی آگا وہی پزور زور خلق دن نہ گئی نو مونگ کوشش کو چھ مونگ دا شے ہم کنٹرول کو آگے بانے ہم مونگا ڈائریک آسان اوچت کو چھ جیسے سوک آوازوں نہ اباسی یا فیمیل چکم دے آگے سرا ریسپیکٹ فل طریقے سرا خان را دینو آگا مونگا بیا اکارڈنگلی چکم دے پراپرلی آگا مونگا پنش کو صحیح دس ایکسٹریم سچویشن چرا شین سو پنشمنٹ دا ہوئی آگا گورا ماسر چکم دل تک کی کیٹیگری وائز یسو ماسر ڈیوٹیز دی انکروچمنٹ شو فوڈ شو پراپرٹی ٹیکس شو نو دے بانے زکار کوم نو دے چکم دے ہر یو چکم کار دیا کی ڈیفرنٹ چکم دے قانون تا سرا موجود دے انکروچمنٹ کے زمونگ سرا سی بی آر دیا کی کہ 25-50-1 lakh پورے مونگا جرمانہ لگو دکانوں ہم سیل کو چسو کہ انکروچمنٹس کئی واغا مونگا کڑی دی آگے کہ مونگ 8-9 lakh پورے مونگا جرمانے لگو لی دی دین علاوہ اگر فوڈ چکم دے فوڈ کے ماسرا درے ایکٹس تھی صحیح پروونشل گورنمنٹ کے دبا بھی ماسرا فیڈرل کے دلتا مجسٹریٹ یوم ماسرا درے ایکٹس تھی نو آگے کے 3-5 پورے زا جیل تا ماسٹر 3-5 saal پورے ہاں جی جرمانہ مونگ 1 lakh پورے لگوے شو دا انکروچمنٹ سلسلہ کی دا فوڈ کے انکروچمنٹ کے 25-50-1 lakh کنٹرولمنٹ بورڈ کے مونگا جرمانہ لگو چے سوک سامان باہر کی دئی یا چکم دے تواڑی لگو لی صحیح فوڈ کے چکم دے آغان 3-5 saal پورے چکم دے زاغا جیل تم سٹویشم اور دیکھے 1 lakh پر مونگا جرمانہ ہم لگا ویشو صحیح یو کال والی توبا السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ سم گل دی جی خیر سے شکر دے جی تاسو سو خبر کوي او د کم زینا او زیر خبر کوم جی مردان نا ها جی او زیر څنګه ای تاسو خی خیر دی جی جس خان خدا بالکل ٹھیک ٹھاک اجاز خان څنګه هوا کنا خیر خیر تاسو خی تاسو خی جی خیر دی تاسو فون کم تاسو مارکیټ راځي تیرن کوټو ته ها جی جی تاسو دا خبره دوباره وکي ام تاسو جی فون کم مارکیټ د کپلو تاسو کو ته تیرن کوټو وای جی ها ها جی صحیح ده بس پسره ته پتو لګی دا آج تاسو بیا لا وو یا دوه ته کوم ویډیو ده بالکل جی بالکل دا پروگرام حواله سره کو سویل نه غواړي پروگرام بغدیر مزیدار دی جی اورڈر پوری پروگرام دی جی رمضان ٹرانسمیشن دا او مشرق ٹی وی دا اللہ پاک منم ڈیرے میرا بانی ڈیرے میرا بانی تو واقعی دو ہے بھئی میں گٹ شوا اللہ دے پاکی خیر واشی میں یو خو یو نورمی کزت آستی ہو مخصی میں کسی نکلو خوزی زیر بیاری پیٹ کل وڑم زکی سپاقی مانی کلیر نشو مافی وڑم تاسو کتا ریڈو لگو وی بازی خلقو چکم تجاوزات کردی آگا یا مطلب تاسو پرائس کنٹرول پر کے چکم دی ریڈو وی تاسو رونا پاسو دروی زی پاس مانگا حالات بیا سیم شی لگا پرمنٹ نوی پرنے خبر دو ما خبر دارا میم اکثر مونگا جب زم بازار کے کسرا کرتے درما نو غیبا یو کس برا منڈا کا وی رالل کنا رالل وی یا پا 5 منٹ کرا روان دی یا پا 10 منٹ کرا روان دی اگر دسنگا پتو لگے دا چیدہ 5-10 منٹ کرا روان دی چرتا نہ دسے گورا تاسو خبر ابھی کو ٹکتا موسٹلی خلق اندا مطلب اہوئی تھنکنگ اندا دی چھے پہلے نا انفارمر زی اہا انفارم کی فاصل کی تاسو بدی ہم سوچ کہے چھے کہ ان کیس انفارم ہم کی نو آ سامان کا باہر نا دن نا کی دائی نو آخا ارگنائز طریقے سے رکھونے اوئی غرزائی دکانوں کے مونگ تا پتہ ہو لگی چھے دا انکروچمنٹ ہو کنا باہر چھے سمرا سامان پروتی ہے مونگا چھے رازون آغا سامان را غرزائی اور دکان کے دن نا چکم دے آگے ہم بار لگئی آٹومیٹیکلی مونگ تا پتہ ہو لگی چھے دا ٹول سامان باہر پروت ہو او بل دادی چھ دی پرمننٹ سولوشن چھ کم دے ماتا استبیا مولو چھ دس از ناٹ ہارڈ انکروچمنٹ کے مونگ آغا شہڑنگ کو قبضہ والو
مونگا خپل ځان سره کو دیس از سافټ انکروچمنت دیس دی چې بس مونگا رالو ریډ مو کو صفائی مو اوکړه خلکو ته ملاری صفا کړي مونگا لاړو غینه پسته هغه دوباره مغزی ترالو نو دی کې زتا ست سولوشن دا خیم چې یو مونگا دا کوي شو ان شاء الله دا انډر کنسیډریشن هم دی چې مونگا بو بازارونو کې کیمرې و لګو خا کیمرې سره بودا شي کافی کنټرول شي دین علاوه چې کوم دې مونږ خپل کسان ودرو سټریټ وایز کنه هر یو سټریټ کې مونږ یو ګارډ ودرو چې هغه دیوانی چک ساتي چې کوم کسان انکروچمنت کوي او موسټلی چې کوم دا کسان انکروچمنت کوي دا ائیډنټیفایډ دي مونږ ته دې خلکو پته دي اوس ما یو کالو شو ما ته پته دي چې کوم کوم شاپس ولا سامانونه بهر کې دي نو الحمدللہ مونږه کوشش هم کوو چې دا شی کنټرول کې راولو او بل مونږه سی بی آر هم دلته اپروو شوی دی او پورا کوشش کوو چې دی امپلیمنټیشن وکړو هغه سی بی آر کې دا دی چې هر دکاندار به شیشه لګی صحیح چې شیشه ولګي اٹومیټیکلی با انکروچمنت ختم شي لکه دکان مخه به کور کوي شیشه مخه کور کوي نو بیا به ته بهر سامان څنګه کې دی اوس خدا کاری شوی چې دکانونو شیشه شته نه دی بهر دکانونو دوی پر رینٹ باندې ورکړی دی نو ڈبل دکان چلے اخی ٹیکس ہم دوی نور کئی ٹیکس مونگا یو دکان کلیکٹ کو او باہر دوی دو ڈبل دکانوں نے لگولی نو کشی شو لگی دا پرمننٹ سولوشن دے نو بیا بو انشاءاللہ دا شی ختم شی او مون کوشش کو چ دے بار مونگا بورڈ میٹنگ کے مونگا دیشی بانے گری شو چ دا ریزولوشن کوم پاس شوی دے دی امپلیمنٹیشن سٹارٹ شی او صدر بازار کی ٹول دکانوں نے تمون شی شی لگو بیا ہبا دا چ کم دکانوں مخ تے رڈ رولی میں مغین خپل رنٹ خلی کنا دکانوں والا دا مسر ختم شی بیا ریڑا خو گورا ڈیرا چ کما پی خبر صدر کی مے بی لگ زینو کے میرا باب روڈ بارے تاس تخ کر رشی یا فوارا چوک کی چکم دے ریڑے شاپنگ چکم سٹریٹس دی یا شاپنگ کم بازار دیا کہ مونتا ریڑا اجازت لیکن اجاز دا مطلب دے تاس دکان خبر اکڑا کہنا یو دکان دے مخی تے بل دکان کھلا اکڑی دا بعض وقت دا سے ہم کی گئے چھ یو دکان دے دویم اگے مخی چکم ایریا دا اگدوی چھتا شورمی والا لور کی چھتا خبر اکم ہر انسان چکم دے یوزے پرنٹ باندې اخلي نو خپل حیثیت مطابق وي یو کس دکان لګی نو هغه بل ته دکان او شورما یو کس چې کوم دی فیبریک والا کار کوي نو هغه شورمی ته څنګه ور کوي خپل بزنس خونه خرابای کنه خوراک آیټمز چې کوم دی هغه کپڑو سره اسی هم الته کی اجازه نه وي چې ته خوراک آیټمز چې کوم نو دا ډیفرنٹ بزنس شو بالکل جی ویورز ویلکم بیک یوزلی بیا تاسو پروگرام کې وایو هر کله مړو سره څنګه ډیره خوږی او تفصیلن خبر روان دي آن دا ریکارډ اینڈ آف دا ریکارډ خبرې چې کړي زموږ غته روان دي خو نور خبرې به هم چې کوم دي بازي سره خبرې هغه موږ تاسو سره شریکو مېم لګ په دغه خبرو کو د دې الټرناتیو خبرو کو کنه تاسو چې کوم دا سافټ انکروچمنت خبره کوي چې مطلب هغه کومه ریډ چې سافټ ریډ دي کمی دي دخل کو د پر الټرناتیو نه دي په کار چې ګورنمنت وته پلازا جوړه کې بلډینګ وته جوړه کې پاسانه رینٹ باندھے اصل کے دے بانے بوز مونگا کنٹرولمنٹ بورڈ چکم لمٹ سی آگے کہ ہو ریڈی تھا اجازت نشتہ دے کنا چدا سینسیٹیو ایریا دا ندل تک مونگ ریڈی کوشش کو چا دل تک مونگ لمٹس کے رانشی تاسو دا کوشچن چکم دا بزلک ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن طرف نہ بزلک تاسو جواب در کوم چدے کہ مونگا ڈی سی صاحب چکم و آگے کی دی کسانوں تا فیسیلیٹیٹ کولو دا پارا دوئی تا یو ایریا چکم دا آئیڈینٹیفائی کرا چاسو بدلتا دی باؤنڈری کے بدلنا تاسو ریڈی لگوئی صحیح بچہ خان چوک موسٹلی مشہور دے الدہ کی چکم دی دا ریڈے وغیرہ ڈیری لگی و خیبر بازار سائڈ تھا نو آخری کسانو تا چکلا فیسیلیٹیشن آگا پوائنٹ ایم ورکرو چی تاسو دلتا کی خپل کاروبار کوئی بازار لگو اسم وی تاسو ویجیٹیبلز وغیرہ یا فروٹس تاسو خرسوئی آگا کسان بو الدہ چکم دے الدہ بی ریڈے اولا گولے و بیا بو باہر رہو تو لکہ دوی چکم دے دے دا حل نہ دے چی تو دوی تا لکہ سپیس ورکے نو آگا پراپر چکم دوی تا مونگ سیٹ اپ ہم ورکو بیام دلتا ہے زکا چاگا ریڈا دا آگا مومنٹ کے ساتھی ریڈا آگا چکم دے التا کی یو سپاٹ بانے التا کی نکی نہیں دکاندار ٹائپ دوی ڈیفرنٹ بزنس وی آگا دا وینڈرز ٹائپ نہیں چکم شاپ والا وینڈرز وی التا کی ناس وی خل پرمننٹ بزنس چلے دے ریڈا وی دا غریبان وی دوی پخبی آگے ریڈے بان دوی گزارا کئی دا سمرا چھ مومنٹ کئی دوی گاگ زیاد وی
خو یو زه کې کدوې دلته کې تاسو زه ورکې نو خلک اغي زه ته دومره کنه توجه نه ګرځي را ګرځي لار کې ګرځي را ګرځي اگر اډو نو موومېنټ کې چې کوم د اغي आवाजونه هم لګي خلک هم اټریکټ کوي خپل طرف ته نو دې کې چې کوم دې دوی ته फायदा زیات دی صحیح صحیح لکه د دې پرمننت سولوشن خاص سولوشن نشي کېدلی بالکل پرمننت سولوشن دا دی چې مطلب رېډي باندې کمپلیټلی هوته بن نشي لګولې کنټرولمنت بورډ چې کومه ایریا ده دلته کې مونږه سختي ز کوچ دلته سنسټیټیو زمونږه پوینټس دي زمونږه انسټیټیوشنز دي نو رېډا هر چرته هو تاسو ګوري چلیږي او کاروبار هم کیږي خو کوشش کوو چې داخل کو تلارې بننه کی کنه دې کې مونږ صحیح صحیح زبرس مې سم وختونه تاسو پختنی به هم نور به هم کو زم چې زهیب طرف تلار نشو زهیب بالکل زهیب چې کوم نه خپل کالیګرافي چې کوم نه کمپلیټ کړی دا زهیب طرف ته ولا ګور شو جی او زهیب نن بیا بیس د سی ډیفرنٹ شان کړی زهیب ماته لګی لکه انک ته په وشته رینډملی هغه کار دې کړی وشته نه خدا تاسو ته خو مې دا وګورې کنه بیوټیفل زبردست ماشاءالله خدا تاسو کوم آیات لیکره ده کنه جی دلته توبه موږ ته بسم الله الرحمن الرحیم لئن شکرتم لازیدنکم ها جی ترجمه بتا سو ها ها بگو ترجمه دا چې کتا سو تعالی شکر ادا کوي نو غبتا سو ته چې کنده کنه د ضرورت نه زیات درکې او یا بتا سو خامخا درکې در سور ابراهیم د لسمه سو پاره اتم نمبر اوم نمبر اوم نمبر آیات جی جی بالکل نو ډیر خداره دا په کم لیک لیکل شوی دا سلوس کې دی او اجازه به زبر درته یو خبر دا کوم زما یو ټیچر دی ایم جانگیر آرټیست سی خجی کله چې ما رائټینګ زکول نو غیما ته یو نصیحت دا کړو چې زهیب کله به هم د ځان نه بر خلکو ته نه ګوري کامیابی حاصلول غواړي نو ځان نه خط خلکو ته ګوره مطلب زه په موټر سایکل باندې روان یم یو سړی په سایکل باندې روان تو سایکل ته ګوري او یو کس په سایکل روان دی بل پیدل روان دی کم چې پیدل روان دی بل مازور دی غتلې نشینو په کار دا چې ځان سره دا سوچو کی چې یاره ما کې صدا سي خصوصیت ته چې الله تعالی ما ته دا نعمت را کړې دي او دا غبل انسان نه زه کمزورې ما یا دا زمانہ کمزورې دي په خپل دغه باندې چې کم نه په هر حالت کې الله تعالی شکر ادا کوو ډیر خپل خبره ورته سو زهیب د سر هغه بل یو ستوري نه کړه درته موسی عليه السلام چې روان مې ما نه یو کس ته وی چې دا خیمه ولا غره خیمه سره وی زه دا کم کارو کوم چې مصر مال دولت زیات راشي جی او تی خزر لاره تاسو کوم ځای راځم دا چې په لاره کې ته دوه مالدار سړي باندې را پیښ شونه او تی زه کوم دا چې کارو کوم یا سامان ودريږي نومر جات نه مترو الله تعالی را کړی چې بس دا سٹاپ شي نو الله تعالی سره چې ملو شي بیا واپس راغلی مالدار کس ته ویو ته شکر یو کا جی جی هغه وته وی او زه نه شکر یو کوم چې دومره هر سره کړی الله ولا نور ورکړل خیمه ولا ترالو هغه ته وی ته شکر وباسا نو دې ته ونه شکر وباسا مال را کړی سي نو حوار لا خیمم تی وړه کنه اجازه به د ټول نا غټ نعمت چې دا روح صحت دی په دې باندې هم شکر ادا کول پکار دی په هر حالت بالکل الله تعالی یو انسان شکر ادا کین نو الله تعالی ډیر غیرتی بادشاہ دی هغه نورم ورته زیات ور کوي بالکل دا کې هیڅ شک نشته دی زه پر دې ته پاسکټ باندې شکر کړی دا نو زرا پاسکټ دی نه خبر نه اجازه به په پاسکټ باندې شکر نه نه کړی خو بدلون هم پکار دی روزانه یو چینجینګ پاسکټ او چینج ډریس نو سبا زو پاسکټ لا چوم دا سې کړم سې ورته تاسو ما ته وي سبا به زو اچوم بس دې کنټراست برابر وګنه مې خپل کنټراست دا کوم سم دا کدو مر کرکټیزم تاسو به بی آر ټی باندې کړې کې دې چې دا کمپلیټ یو ما پاسکټ ورزول خپل کوم یار اجازه اجازه ور پری دوم سیریس ہو گیا یار میں مذاق کر رہا ہوں زین جی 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 زین طرف ته زما زکه چې زین تیار کړی دی هر څه ډرینک هم تیار دی او جی ډرینک هم تیار دی ډرینک ډیر خسته ښکاری بالکل ډیر ډیر مزیدار ښکاری هو رہی ہے ہاتھ لگا لو ایکچولی اس میں دودھ بھی ہے اس میں سوڈا واٹر بھی ہے اس میں سٹرابریز بھی ہیں اس میں پائن ایپل بھی ہے اور ان سب کو اچھے سے بلینڈ کر دینا ہے ایک ٹیبل سپون یا دو ٹیبل سپون چینی کے ساتھ اگر آپ زیادہ سویٹ نہیں پسند کرتے کوئی ڈرنک میٹھا نہیں پسند کرتے تو آپ چینی نکال بھی سکتے ہیں جو فروٹ کا اپنا مٹھاس ہے خالی وہی اگر آپ لینا چاہتے ہیں وہ بھی لے سکتے ہیں اور آپ نے کتنے مزے کے رائس بنائے ہوئے ہیں چاول بھی ریڈی ہیں ان کو میں نے دم پہ رکھ دیا تھا بریک کے بعد ہم آئے تو آلریڈی ان کا دم کا ٹائم بھی کمپلیٹ ہو چکا تھا کچھ چیزیں ہماری جو ہوتی ہیں وہ ہمیں بریک میں بھی اس لیے کرنی پڑتی ہیں کیونکہ فوڈ کو ٹائملی پریپیئر بھی کرنا پڑتا ہے اگر ہم اس کو ٹائم سے زیادہ کر دیں تو پھر وہ اچھا بھی نہیں بنتا نا تو اس لیے ٹھیک ہے ساری ریسیپیز کمپلیٹ ہیں اس کو بس میں تھوڑا سا میرے خیال میں ریسیپی کارڈ دیکھ لیتے ہیں اگر آپ سے کوئی پوائنٹ کوئی انگریڈینٹ کوئی اسٹیپ مس ہو گئے تو آپ وہ دیکھ لیں ریسیپی چاہیے چلے ٹھیک ہے نوٹ کر لیجیے بالکل سہمت ہوگا درمن راوخ شوی دمنگ سر دوڑی شان دمی زو دمی طرف تا واپس رازو
جيڪي درمنو دا دمينا پستا واپس راغلو او زين ټول ريسيپيز چې کم تیار کړي نو هغه پرزنټيشن د پاره بالکل ريډي خي دي پراته دي او دینا سم دا کدرمنو زوبر ريسيپي کارت طرف ته هم چې څنګه تیار شي دي دا ورځي او دا ټول نیمز خمانو خو هیر دي خطا کې خو ريسيپي کارت باندې با خامخاوي سو زين ته یاد یو زمو ريسيپي کارت دا یاد زو هغه طرف ته स्टीम राइस बनाने के लिए सबसे पहले अज्जा चावल आधा किलो मटर आधा कप नमक और मिर्च हसबे ज़रूरत गाजर आधा कप तरकीब चावल को कड़ी में उबाल दें फिर उसी चावल को पैन में लेकर स्वीट कॉर्न मटर और काली मिर्च के साथ फिर उसी में थोड़ा सा मिक्स कर दें और इसको 15 से 20 मिनट तक दम पर रखें बाद में इसको पेश कर दें मंगोलियन चिकन सोया सॉस 2 खाने के चम्मच टमाटर पेस्ट 2 खाने के चम्मच केचप 2 खाने के चम्मच प्याज एक अदद नमक और मिर्च हसबे ज़रूरत तेल 4 खाने के चम्मच तरकीब मंगोलियन चिकन बनाने के लिए सबसे पहले चिकन चंक्स आधा किलो लीजिए उसी चिकन चंक्स को तेल में पका लें जैसे ही पकने लगे सोया सॉस टमाटर पेस्ट केचप और शिमला मिर्च और प्याज लेमन जूस को काट कर फ्राई करें जब अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो स्टीम राइस के साथ पेश करें جی ویورز سوری تو بل ڈیرا معافی پڑا ما جی جی تو کیری اون نو ریسیپی کارڈ قدر منو اجاز باندې ډیر تا دې زکه چې دتلو وخت بیا راغله دو پد پد باندې لوګې لګې دلی دو نه نه ما سږ دې بل تر تا سوچته لو جی جی او یاره دم ګره جی مې ټایم مو سره کم دې تاسو ډیر خوږې خبرو شو یو ځل خو بیا تاسو پر تک باندې ډیر مهرباني کو تاسو رالی مېم سب پیغام ساسي خبره چې تاسو په ژړه باندې پاتې شوی چې تاسو وې چې زما شریک کوما لم نی شریک کړی اصل کې زبو خپل فیمل سمره خویندې دي او ته بز دا میسج ورکول غواړم چې تاسو راشي پروونشل مینجمنت سروسز ته تاسو ضرورت ته او دا واحد دسی سروسز وی چې دلته نه تاسو هر یو سیکټر کې کارم کوي شي اچھا و هیلث او ایجوکیشن دے اغه فائنانس ته کلو دے هر یو سیکټر کې تاسو کار کوي شي نو را سوشل سیکټرز کې هم تاسو خپل کنټریبیوشنز کوي شي نو تاسو دینه بالکل مې رګي دا اندسي ریسپیکټیبل دي چې څنګه مونږه نور کوم ډاکټرشپ ته یا انجینیرینګ دي زموږ لپاره ریسپیکټیبل دي نو دا هم دسي سروسز دي چې هغه کې تاسو خپل کمپلیټ چې هم دی آؤټپوټ ور کوي شي دا یو میسج ما ور کولو چې تاسو لکه دینه خوف زده کې غيم ما چې دا سروسز کوم دي موسټلی میل ڈومیننٹ چکم دے کسان یا میل آفیسرز دے ترازی فیمیل نہ راضی اگے یری گی یا خا ہیزیٹیٹ کی گی نو ہیزیٹیشن نہ دے پکار سو پر اتا سو دی سروسز تا نہ راضی نو فیمیل پرابلمز پر نہ سالو کی گی مونگا فیمیل زخ پر پرابلم دے طریقے سرا کافی خط طریقے سرا مونگ سالو کرے میں ماغا زنانے چی کم دیر زیادہ شاید یا یری گی کور نہ ہم نشیرہ وطا لے گا نا لکه غیدا پر هو تاسو رول ماډل یی کنه نو اخی ته سب پیغام ورکول ګور مونږه سټیزنز اف پاکستان بینګ سټیزنز اف پاکستان دا مونږه ریسپانسیبিলিটি هم دا چې سمرا مونږه پرکس پریویلیجز انجوای کوو نو مونږه خپل رول هم سوسایټی کې ورکو مونږه کا سبق وایو ډیگری حاصل او نو دې ته پاره نه چې مونږه پکور کې کینو کو نه کور کې کې نه خپل ماشومان چې کوم دې تربیت هم ډیر ضروری ده بالکل کزه بهر سرویسز کوم ماشومان ته ټایم نه ورکوم نو دام زما کامیابی نه ده خو د سه خويندې چکو مې دي چې هغه بهر راتلل غواړي هغه ته اپورتونټیز نشته نو هغه به دا سټپ اخلي چې هغه به بهر راځي بیا کاغه شاید نو هغه د هغه مطابق ځان تخپل فیلډ اوف کوي شي لکه ټیچینګ چکم دې یا لیکچرشپ چکم دې دا معاشره کې ډیر دیتا په خ نظر کتې شي نو هغه فیلډم جوائن کوي شي بیا چکم دې نور امنګ سوشل سیکټرز چکم دې دستکاری والا نور چکم مونږه انسټیټیوشنز دي الته کېم دوی تلې شي نو ډیفرنٹ هغه ته اپورتونټیز شته دي او زه به دا ویم چې کتا سبق ویلې دین واغه یوټیلایز کا خپل مول سپاره سم ډیر مزیدار میسج ورکړلو او د دین اپس ته خو بیا ډو ما سره نور خبرې پاتې نه شو خدای یو خبره چې دا ډیره زوري ته دا به دوباره هم کوم چې د زنانو رول یو مدر په هیڅ منی هم ډیر اهم دی او خو سوسایټی ته خو هم دا غي ضرورت ته نو مونږ ته هغه میسج خو هم رسول دي نو د دوه شینو کې یو قسمه مینجمنت په کار دی ځکه چې دوه زینو کې په هر ځای کې زمونږ ضرورت دی نو په کار دا چې مونږ مخکې راشو تعلیم کو هغه تعلیم مونږ یوټیلایز کو بالکل ډیر خوري خبره تاسو وګړو توبه زهیب ډیر ډیر مهرباني الله دې خوشاله ساته سیدا زین چلے چلتے جی بالکل چلے صحیح چلتے ڈرائیور مہربانی توبہ ستاسو ڈرائیور مہربانی ڈرائیور مہربانی جی صابری برادران آپ کے بہت بہت شکریہ آپ ہمارے شو میں آئے ہمارے پروگرام کا آپ لوگوں نے چار چاند لگا دیے مونگ با آلو اجازت اور مونگ با اخبر پروگرام آخر کے پردو پر صابری برادران باندھے اگلی موقع خیر ممتنات ہوئی نو ترغیب تب پورے مالا اجاز خان اجازت را کی او تو بشالہ ہم ورکڑے اجازت انشاءاللہ کہ خیری سبا بھی ملاقات کی گی دلوئے اللہ پامان
गुनागारो न घबराओ, गुनागारो न घबराओ, ये जन्नत है मोहम्मद की, ये जन्नत है मोहम्मद की, गुनागारो न घबराओ, गुनागारो न घबराओ, ये जन्नत है के, मेरी झोली में टुकड़े हैं अली हसनैन ज़हरा के, जो इज्जत है जमाने में, जो इज्जत है जमाने में, इनायत है है